الله الرحمن الرحیم دا سورۃ اخزاب سلورم آیات تے اللہ پاک فرمائی ما جعل اللہ لرجل من قلبین فی جوفه نه دې اخودل الله پاک د یو سړي لپاره دغه په سینه کې دوه زړونه د یو انسان په زړه کې په سینه کې دوه زړونه نشي کېدی دا خبره الله پاک چې فرمایي نو د مکی قریشو په یو سړي باره کې دا چې یو سړی به ډېر زیات بهادر به نو د دوه زړونه دي لکه تفسیر انوار بیان لیکلی دي چې مکه کې یو جمیل ابن معمر فهری او کافر وغه ډېر زیات ذهین نو د ډېر ذهانت توجه قریشو په هغه ډېر زیات اعتماد کو او هغه به قریشو به هم وي د مکې چې د دوه زړونه دي هغه به په خپله هم زما دوه زړونه دي او وایي د دې دوه زړونو د وجې زما عقل دومره زیات دی چې نبی علیه السلام څه وایي پیغمبر سلام به یادو د هغې نه وایي زما ذهن تیز دی د هغې نه زه زیات ذهین یم دا خبرې به هغه کولې الله تعالی د هغې دا خبره او د هغه دا خبره رد کړه چې الله تعالی چې څومره انسانان پیدا کړي دي د یو انسان په سینه کې الله پاک دوه زړونه دي معنی ته وګورئ تاسو ما جعل الله الله پاک نه دي کېښودلی لرجل د یو انسان دپاره من قلبین دوه زړونه فی جوفه د هغه په سینه کې دې خیال کوئ وما جعل ازواجکم او نه دي ګرځولی الله پاک ستاسو بیبیانې دا قلبین لفظ په عربۍ کې ورته تثنیه وایي دوو ته ویل کېږي قلب زړه ته وایي او قلبین دوه زړونه جوف سینې ته وایي پهلو ته وایي تاسو ته معنی لیکلی سینه او پهلو وما جعل ازواجکم او نه دي ګرځولی الله پاک ستاسو بیبیانې ازواج جمع د زوج ده زوج لفظ چې دی دا د خاوند دپاره هم استعمالیږي او د ښځې دپاره هم استعمالیږي دلته کې چې دی نو د زنانه ته مراد دي ستاسو بیبیانې اللائي هغه بیبیانې ستاسو تظاهرون منهن امهاتکم چې تاسو هغې سره زهار کوئ تظاهرون چې تاسو زهار کوئ منهن هغې سره امهاتکم الله پاک هغه ستاسو حقیقي میاندې نه دي ګرځولی او وما جعل ادعیاءکم الله پاک دې ورپسې فرمایي چې تاسو هغه زامن ادعیاءکم هغه زوی چې هغه خلکو په زوی سره نیولي موبولا بیټه وي هغه الله پاک فرمایي چې ما نه دي ګرځولی هغه ادعیا ستاسو او موبولا بیټه ستاسو ابناءکم حقیقي اولاد او حقیقي زامن هغه ستاسو الله پاک نه دي ګرځولی ذالکم قولکم دا صرف ستاسو خبرې دي بافواههم په خوله باندې تاسو ته صرف په خولې باندې زوی ووي نو د خولې وینا خو وشوه تاسو ته زوی وایه لیکن حقیقت کې هغه ستاسو زامن نه دي ګرځېدلی والله یقول الحق وهو یهدي السبیل الله پاک حق وینا فرمایي او الله پاک رهنمایي کوي د هدایت لاره انسانانو ته ښیي ادعوهم لآبائهم دوی د خپلو پلارانو طرف ته منسوب کوئ یعنې خپل پلار نوم ورسره اخلی چې کله لیکل کوي یا بالفرض आवाज ورته کوي نو دې ماشوم سره به د خپل پلار نوم اخلي دا چا چې په زوی سره لوی کړی د ده نوم ورته نه لکه تاسو ته مخکې درس کې مه وي چې حضرت عبدالله ابن عمر سے فرمایي مونږ به زید ابن حارثه ته زید ابن محمد وي خو چې کله دا آیتونه نازل شو الله پاک مونږ د دې نه منع کړو چې تاسو دته د هغه چا نوم والی چې دې چا لوی کړی دی دې نه منع کړو نو وایي مونږ بیا او د الله حکم دا راغی چې هغه چا ته منسوب کوئ چې د چا په حقیقت کې بچی دی نو بیا مونږ د زید ابن محمد په ځای باندې زید ابن حارثه دا هغه په دې الفاظ سره مونږ هغه رابلو الله پاک دې آیات کې دا حکم فرمایي ادعوهم تاسو دغه بچي رابلئ لآبائهم د خپلو پلارانو په نسبت سره هو اقسطو دا ډېره د انصاف خبره ده عند الله د الله په نسبت باندې فإن لم تعلموا آباءهم که چېرې د دغه ماشومانو پلاران تاسو نه پیژنئ معلوم درته نه وي فاخوانکم نو بیا دا ستاسو وروڼه دي په دین کې نو دا په وروڼو سره رابلئ و موالیکم او دوستان هم دي په دوستانو سره رابلئ ولیس علیکم جناح او تاسو باندې ګناه نشته فیما هغه صورت کې اخطأتم چې تاسو نه په غلطۍ باندې یو کار وشو که بالفرض په غلطۍ باندې دغه ماشومان د هغه چا په نوم باندې راوبلل چې چا لوی کړي دي نو دا انسان خطا کیږي دا خطا ده
خو مؤاخذه او ګرفت او پکړ به ستاسو په هغه صورت کې کېږي چې تاسو قصدن دا کار کوئ، ولکن ما تعمدت قلوبکم، لیکن هغه صورت کې تاسو باندې ګناه شته چې تاسو د زړه په ارادې سره یو کار کوئ او یعنی هغې چې کوم دی نو د هغه چا په نوم باندې رابلئ چا چې لوی کړي دي نو هغې ته یې منسوب کوئ، د زړه په ارادې قصدن دا کار کوي، په دې به تاسو ګناهګارېږئ. وکان الله غفور رحیمه، الله پاک غفور دی بخونکی دی رحیمه مهربانه دی. په دې آیات کې دا درې آیاتونه ما تاسو ته ترجمه وکړه. په دې کې الله پاک یو د زهار حکم بیانوي، لکه څنګه تاسو ته ما په لومړي درس کې د سورة اخزاب خلاصه کې ویلي چې په دې صورت کې به زهار بیان کیږي، په دې صورت کې متبنا بیان کیږي. نو په دې کې یو د زهار بیان دی په دې آیاتونو کې، د زهار تاسو زه وضاحت کوم چې زهار څه ته وایي. دویم په دې کې د متبنا بیان دی، متبنا او دغه دوه خبرې په دې دریو آیاتونو کې تقریبا بیانېږي. تاسو وګورئ زهار څه ته وایي. په عربو کې دا رواج و چې هغوی به یو خاوند به خپلې ښځې بیبي ته ووایي انت علی که زهر امي، ته ما دپاره د خپل مور د شا په شانتې، یعنې چې څنګه مور په انسان باندې حرام وي دغسې خپلې بیبي ته وایي ته ما باندې د خپلې مور په شانتې حرام وي. دا الفاظ چې به کله یو خاوند خپلې ښځې ته د خپل خولې نه وویستل نو بیا به هغه همیشه دپاره هغې حرامه ګڼله، لکه خپله مور چې همیشه دپاره حرام وي داسې همیشه دپاره به یې حرامه ګڼله. نو الله پاک اول خو موږ د زهار نه منې کوي چې دا زهار دا کار ټیک نه دی، زهار مه کوئ، خپلو بیبیانو ته داسې مه وایئ. که بالفرض دا غلطي د چا نه وشو زهار یې وکړو او خپلې بیبي ته یې دا ووي نو د جاهلیت هغه رسم دا به مات کې همیشه دپاره به حرامه نی، بلکې هغې یو خپله کفاره ده، کفاره به ادا کړي، بس بیا به دا بیبي چې کوم دی نو دا به تا ته حلاله شي. کفاره څه ده؟ پای کې یا غلام آزادول دي، که غلام په یو زمانه کې نه وي نو بیا د هغې په ځای باندې شپېته روژې نیول دي. او که یو انسان داسې عمر کې دی یا داسې بیماري ده لکه نن سبا مختلف بیمارۍ داسې چې باید سړی روژه نشي نیوی نو بیا به هغه شپېتو مسکینانو ته به روټۍ ورکوي، طعام به ورکوي 2 ټیمه سحر او ماښام. او که بالفرض دغه طعام هم نشي ورکوي د هغې قیمت ورکوي، د طعام په ځای باندې قیمت ورکوي نه هم ورکولی شي. نو دا د هغه زهار کفاره ده، دا کفاره به دې ادا کوي. دې نه علاوه چې د متبنا کومه مسله دلته بیان شوه نو الله پاک فرمایي وما جعل ادعیاءکم ابناءکم، چې کوم تاسو متبنا بچي دي تاسو په بچو سره نیولي دي، پردي بچي په کور کې لوی کړي دي نو دا تاسو حقیقي زامن نه دي. حقیقي زوی هغه د مور پلار د وفات نه پس دغه په مال کې وارث وي، میراث هم وړي، لیکن متبنا بچي میراث نشي وړی. که دې متبنا بچي دا داسې وي چې دله تا واده وکړو او داسې زنانه د پردو خلکو نه دی وله واده کړی دی نو که دا بچي وفات شو نو د دې بچي دا ښځه چې دا دې سره د دې بچي دا پلار چې دا چا دې لوی کړی دی دې ورسره نکاح کولی شي. اسلام د دې اجازت ورکوي. جاهلیت کې به دې هغوی دا به حرام ګڼل چې دا د خپل بچي په شان دی. او د شریعت مسله دا ده چې خپل بچي د هغه چې د وفات نه بعد د هغه بیبي سره چې هغې ته انګور ویل کېږي هغې سره نکاح حرامه ده. خو هغه د خپل بچي لپاره ده، د متبنا بچي سره د هغه د بیبي سره د هغه د وفات نه بعد نکاح حرامه نه ده. دې آیات موږ ته دا مسله بیان کړه. ادعوهم لآبائهم. دویم پکې دا ذکر شوه چې دوی به تاسو د خپلو پلارانو طرف ته منسوب کوئ. که بالفرض موږ په کاغذونو کې لیکل کوو نو داسې به نه لیکو. دا ماشوم چې کوم موږ پردی راوستی د کور کې هم لوی کړی دی، که هغه مو د رور بچي وي نو د رور نوم به ورسره لیکو، چې پلانکي زوی د پلانکي د هغه رور نوم به ورسره لیکو. دارنګې که د بل چا یو باري سړي به زوی وي نو هغه نوم به ورسره لیکو. او چې دا چا کور ته راوستی لوی کړی دی دی به ورسره خپل نوم نه لیکي چې دا زما زوی دی. الله پاک دې آیات کې موږ دې لمنې کې ادعوهم لآبائهم، که آواز ورته کوئ نو هم به هغوی چې دی نو د خپل پلار نوم به ورسره اخلی او رابلی به. او دارنګې که تاسو لیکل کوئ نو به داسې هو اقسط عند الله. که یو ماشوم داسې وي چې د هغه د پته لګي نه چې دی د چا بچی دی، د دې بس صورت وي نو علماو د دې صورت دا لیکلی دی چې یو ماشوم داسې چې په لار کې پروت وي، وړوکی ماشوم پیدا شوی دی او په لار کې چا غورځولی دی او چا راوچت کړ نو اوس پته لګي نه چې د دې ماشوم پلار څوک دی، او چا کور کې دغه ماشوم لوی کړ نو د ده اوس د والد پته لګي نه چې د ده والد څوک دی، یعنې نوم چاته یاد دی.
نو الله پاک دی کې فرمایي دی آیات کې قبل فرض تاسو پلاران نه پیژنئ فإن لم تعلموا آباءهم فإخوانكم في الدين نو تاسو دیني رونه دي تاسو ته د روډ په نوم باندې آواز کولی شئ د دوست په نوم باندې ورته آواز کولی شئ اخوان جمع د اخ ته او رونه او موالیکم چې دین دا جمع د مولا ده دوست ملګری ته ویل کېږي ولیس علیکم جناح فیما اخطأتم بس دغه مسلې په دې کې بیان شوې د آیتونو معنی تاسو بیا وګورئ لږ ما جعل الله لرجل من قلبین فی جوفه الله پاک نه دی کې ښودلی د یو سړي دپاره د هغه په سینه کې دوه زړونه قلبین تاسو ته ما ووي چې قلب زړه ته وایي او قلبین تسنیه ده تسنیه دوه ته ویل کېږي په عربی کې نو قلبین دوه زړونه جوف خېټې ته ویل کېږي سینه الفاظ دلته کې اردو ترجمه شوې ده وما جعل ازواجکم او الله پاک نه دي ګرځولي ستاسو بیبیانې ازواج جمع د زوج ده زوج وایي بیبي ته تاسو ته مو اطلاق یې په دواړو باندې کېږي بیبي ته هم ویل کېږي او شوهر خاوند ته هم زوج ویل کېږي بیا چې کوم ځای کې ته خاوند مراد هغه د آیات نه په خپله پتهږي دلته ځینې بیبیانې مراد دي وما جعل ازواجکم الله پاک نه دي ګرځولي ستاسو بیبیانې الله تظاهرون هغه بیبیانې چې تاسو هغوی سره زهار کوئ الفاظ د زهار ورته ووایه داسې ورته ووایه چې تاسو ما باندې داسې یې لکه خپله مور دا الفاظ مو چې ورته وي نو الله پاک فرمایي امهاتکم هغه ستاسو حقیقي میاندې نه دي ګرځېدلې الله نه دي ګرځولې په دې زهار کولو سره الله پاک هغه ستاسو حقیقي میاندې ونه ګرځولې چې ګنې د حقیقي میاندو په شانتې همیشه دپاره تاسو هغوی حرامې شوې وما جعل ادعیاءکم ابناءکم او الله پاک فرمایي چې تاسو متبنا بچي زامن چې دي دا ستاسو الله پاک حقیقي زامن نه دي ګرځولې یعنی دا حقیقي زامن مه ګڼئ دوی سره د هغوی په شانتې رویه به نه کوئ چې ګنې حقیقي زامن هغوی به میراث وړي نو دوی به میراث وړي او د هغوی د وفات نه پس د هغوی بیبیانو سره نکاح حرامه ده نو د دې بیبیانو سره هم نکاح حرامه دي وفات نه پس داسې نه ده ذالکم قولکم بافواهکم دا ستاسو صرف د خولې هغه خبره وه چې تاسو ورته بچې ویلې دی والله افواه جمع د پوهن او دا خولې ته ویل کېږي والله یقول الحق الله پاک حق وینا فرمایي وهو یهدي السبیل او الله پاک هدایت کوي لاره ښیي انسان ته رهنمایي د انسان کوي ادعوهم تاسو دا بچی را بلې دوی ته آواز کوئ لآبائهم د خپلو پلارانو په نوم باندې چې دا د چا بچي دي نو دا خپل پلار نوم ورسره اخلی هو اقسطو دا ډیره د انصاف خبره ده اقسط د اسم تبدیل صیغه ده ډیر انصاف او قسط قرآن کې بل ځای کې راغلی دی نو قسط وایي انصاف ته عند الله د الله په دربار کې فإن لم تعلموا آباءهم که تاسو دي پلاران نه پیژنئ تاسو په علم کې نه وي چې پلاران یې څوک دي فإخوانکم نو دا ستاسو نو دي فی الدین په دین کې دیني روم دي وموالیکم او ستاسو دوستان دي ولیس علیکم جناح نشته په تاسو باندې ګناه جناح وایي ګناه ته فیما په هغه صورت کې اخطأتم به چې تاسو په غلطۍ سره دوی ته نسبت د خپلو کې یعنی چې کوم دوی حقیقي پلار دی هغوی ته منسوب نه کې او چا چې لوی کړی دی هغه ته منسوب کې که دا کار د په غلطۍ سره وشو نو په دې خو ګناه نشته ولکن ما تعمدت لیکن په هغه صورت کې چې د زړه اراده تعمدت چې اراده وکړي قلوبکم ستاسو زړونه چې د زړونو په ارادې سره یعنی قصدن مو ته تاسو چې دی نو دا خپل نومونو سره راوبلل د چا چې لوی کړی دی متبنا د هغه نوم ورسره واخیستو نو بیا په دې به ګناهګارۍ وکان الله غفور رحیم الله پاک بخونکي دی مهربانه دی انسان نه غلطي وشي توبه وباسي الله پاک یې معاف کوي دا د دریو آیاتونو ترجمه مې تاسو ته دوه پیرې وکړه اوس د دې آیاتونو کې چې کوم الفاظ دي مشکل الفاظ دي بورډ ته وګورئ ما الفاظ هم لیکلي دي معنی هم لیکلي دي ورته خیال وکړئ جعله نه بنای الله پاک نه دی ګرځولې الله نه دی جوړ کړی نه دی کې ښودلې نه هیره کې هدا سم ویل شو قلبین وضاحت می تاسو کو قلبین تسنیه ده دو دل دو زړونه د قلب تسنیه ده قلب وی زړه ده جوف وی خېټې ته سینې ته پهلو ورته ویل کېږي ازواجکم تمہاری بیوی ازواج تاسو ته ما وضاحت کو ازواج جمع د زوج ده زوج خاوند ته ویل کېږي بیبي ته ویل کېږي ته مراد ته بیبیانې دي تمہاری بیویه تو ظاهرونه چې تاسو زهار کوئ دا الفاظ اکثر په ام سی کیوز کې بیا راځي نو خیال کوئ وته تو ظاهرونه چې تاسو هغوی سره زهار کوئ ان د زهار هغه الفاظ ورته ووایې او زهارو کې
تظاہرون جمع لفظ دی، تظاہرون تم اظہار کرتے ہو، ادعیاءکم تمہارے منہ بولے بیٹھے. تاسو هغه زامن چې تاسو ته په خولې باندې زامن ویلي خپل حقیقي زامن هم نه دي. ابناءکم ابنا د ابن جمع ده ستاسو زامن. افواهکم ستاسو خولې تمہاری منہ جمع ده. ادعوهم تاسو هغې ته آواز کوئ، هغې را بلې. اقسطو زیادت انصاف خبره څنګه ترجمه کې تاسو ته ما وضاحت وکړو چې قسط انصاف ته وایي، اقسطو زیات انصاف والا خبره. موالیکم جمع د مولا ده، وضاحت مې تاسو آیتون ترجمه کې وکړو، دوست او ملګري ته ویل کېږي. اخطأتم چې کوم تاسو نه غلطي وشي، په غلطۍ سره په خطا سره خبره مو کړه او هغې مو چې دی نو خپل پلارانو ته منسوب نه کړل، په غلطۍ سره خیال مو نو پای کې چې ګناه نشته. اخطأتم تاسو نه غلطي او خطا وشي. تعمدت ارادې ته وایي، دلته کې دا فعل دی چې اراده وکړي. نو هلته کې آیات کې ورسره قلوبکم راغی چې تاسو زړونه اراده وکړي، یعنی قصدن تاسو یو کار وکړئ. د اخري لفظ تعمدت وایي ارادې ته، تعمد ارادې ته وایي چې قصدن یو کار وکړي. بس دومره کافي.